دلو یاو مهربانه خدای پنامه زما د ترزوی زما لکلی سخلیدنه کوي لیکوال اون لا سانتی جباره د درخت دانش کتابتون جبارون کای محمد ناصر صدیقی زما نوم حسینه دی دا زما کلای دی نن شیراغا زموج د کلی لیدلو ترازی شیراغا زما د ترزوی دی چل خار سخرازی شیراغا تا خپل کورنۍ معرفی کوم دا زما مور او پلار دی دا زما نیا او بابا دی شیراغا تا خپل سیند خایم ګوره یو کلیوال مکبان نیسی شیراغا تا می خپله د شولو ځمکه وښودله په زیرو ویریزو ډکه وه دا هغه ځای دی چې موږ وریجې پکې ساتو وریجې باید وچې وساتل شي دا زموږ د کلی د عبادت ځای دی بیزوګانې سرای ګډوډوي دا کتار ټول امونه دي امونه ډیر پاخه او اوبلند دي شیراغا پام کوه شیراغا فکر مه کوه موږ دلته دمه کولی شو دا زموږ کور دی دا زموږ بازار دی اما خواږه خواړه پخوي شیراغا دا ټول مخره حسینه وایی پر ما می کلی ګران دی شیراغا موافق دی پر ما هم ستاسو کلی ګران دی سبا بیا سلیدلی شو پای موږ د درخت دانش په کتابتون کې ډېرې ښکلې او خوندورې کتابونه لرو تاسو کولی شئ چې له www.ddl.af څخه لیدنه وکړئ او داسې ښکلې کتابونه او کیسې هلته ولولئ واورئ او دانلود کړئ